زكا، شجاع زكا محمد رسول الله زكا، بهادر زكا محمد رسول الله زكا، زندگی زكا محمد رسول الله زكا، عقل سوچ سب زكا محمد رسول الله زكا. تاج سو په مخ باندې وای، ته په مخ باندې وای، سوچ کا زاتو کی، تش کا زاو تکای، سوچ بدرت ته وای، ته بدرت ورته وای، سوچ مراد نه وکی، ته مراد ونه کی، رئیس اخلاق زكا محمد مصطفی علیہ زكا جبرائیل ته سزا ورکای، اے جبرائیل دا خلق مخت موا الله تعالی په دغه چې داسې خلق پیدا کی چا وای چې لا اله الا الله. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جس طرح شکا سور کا جواب راکو اخلاق اخلاق اس رچا سا اخلاق اس رچا سا رچا جواب راکو اخلاق اس را جواب راکو کنی ما دا سے اول دا غردو با بٹول اول کنی جا خبر یو او سو رول دا رچا گزارا کوا ما دا سے اول دا الحمدللہ اللہ تعالیٰ لاکھ دا شکر اتاس و غردو با کنی کنی ما تا جواب راکو پیغمبر شکست پچستر اوور کا اخلاق اسرا پچستر اوور کا پچستر اوور کا پچستر اوور کا اخلاق اسرا شکست اوور کا اللہ دے پیغمبر اخلاق کو نظر اخلاق کو تا سو تو نصیب فرمائے آمین. اذا کون مجلس دا قران دا نن ما پخلا مدرسے کے پروگرام دا استاد محترم زینت المحدثین شیخ الحدیث حضرت مولانا حسن احمد مدنی صاحب حفظہ اللہ اگر میں بیان تر مشتا ہوں مات پر مدرسے کے پروگرام دا چونکہ حافظ صاحب مجھ سے رکھو جی بانے مدرسے کے سبق ہوئے لگا اور دائے مجھے سبق کے مخت ہوں مجھے شاہ پر دعا کالا دد آوات رہا کہ جخام خبر درمی کریمہ دا دن رس ہی چاہتا نور کہ لقمت پروگرام دو بس اس سلام تا میوی دے جتا سو پروگرام دو بزن نرانا حافظ صاحب ستر کی دی اللہ تعالیٰ دے مجھے تاسو دا قرآن سر نسبت سر دا تعلق ہمیشہ پر قائم ہو جائے گی عزت مند مجلس دا قرآن دا خبر میں تو کرے قرآن میں مظلوم دا قرآن میں دا سی مظلوم دا حالانکہ رمضان تا اللہ عظمت وردا قرآن لوجہ وردا اللہ رمضان تا عزت وردا قرآن لوجہ وردا اللہ جل جل رمضان تا دا تمرا لوئی ورکڑے دا قرآن لوجہ وردا نیاز کے خلور دی رجب شبان و تغور نور سی قدا ذی الحجا و چونکہ دے میاس تا چھے اللہ تمہارا عزت وردا دے صلی وجہ وردا صلی وجہ وردا صلی وجہ وردا قرآن لوجہ اللہ جل جلالہ دا عظمت ورد رمضان تا انزل فیہ القرآن اللہ جل جلالہ پا دے میاس کے قرآن نزل کو و 24 رمضان ملے اللہ جل پا دے میاس کے قرآن نزل کو اذا کن دا قرآن اگر کتاب دا چھے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن تیرا وقت کئی پاسا نے یہودی پا دورے بانے ہوئے ملے پا قرآن والے دنیا دا شہید لارو دا اگر قرآن دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم بال بچ المسیح اخبر خاندان دا دا قرآن دین دے پر قربان اما سنن دے قرآن حافظ بزمان سے پسی قرآن تیر کو اب وہ خلق پتہ یو خوش خبری والے کو چاچے حافظ بزمان سے پسی دو جماعت کے پر رمضان مبارک میں آسے کے دیسی پر قرآن پر تلویر ہو کے پسے ادھر ادھر وائر وے دو آگو خلق و ددا خوش خبری ورکو چھے پر رمضان کے یو وردی ختم القرآن مولانا سے پسے گول اللہ تعالیٰ تاسو تا دمرا سواب در کو لکا پا غیر رمضان کی تاسو آویا وردی دا قرآن ختم کو سو وردی سو وردی سو وردی آویا وردی چھے تاسو قرآن ختم کو دمرا اللہ اٹھولو سبحان اللہ دولا سبحان اللہ لکا او یا وقت جتا سنن قرآن ختم کا اللہ تم رہا اجر در گئے اللہ مجھے قرآن سر امین محمد ہمیشہ پر قائم و دائم کی او بیا پتی بیا سکے اللہ قرآن نزل کو لیلت القدش پر اللہ تعالیٰ پتی بیا سکے داشتے تا اللہ عظمت وردہ عزت وردہ نئے قرآن لوجہ وردہ چونکہ پتی بیا سکے اللہ قرآن نزل کہے دا او پدیش پہ کی عبادت کول پدیش پہ کی عبادت کول زر میاستو نیا زیاد سواب دا چھے کون سالی پدیش پہ کی عبادت ہو سمرا سمرا ہری صاحب تولی ادھے دے چھنا بولی دی سمرا سمرا زر تم را اللہ تعالیٰ مجھتا سعر را کئی وہ سلور کسان اگر بدبختی دی چھے پدی میاستی کہ اللہ محبرت نے کئی اللہ جمعیت تاسی تولی عبادت نے اول اگر سرائی دا چی ہمیشہ پر شراب چی دوام اگر سرائی دا چی کم سرائی دی مور اپنار نفرمانا
دریم آغا سرایدا چې په مسلمان روز راکی نه مغستتی چلالم آغا سرایدا لا يدخل الجنه تکاتع چې کوم سرای خپل وان سره اشتداري ختمای دا سلور آغا بدبختی کسان دی چې الله په دې مبارکه بیا دې کې مغفرت کې الله دې ټول حفاظت کړي و دا کوم مشه چې وشي لري کمایدا مور او پلار قدر نستا مور مور دا مور چې نوی الکول چندل دا مور چې نوی انا کور دک دا مور چې نوی الکول سخو بیابان دا اے مسلمان اولا اخپل مور قدر نستا سرا محمد جبرائیل صلی اللہ علیہ وسلم بدعا کرے محمد رسول اللہ میں پسی کرے وار وار دا سرا نے اخپل مور قدر نستا دبئی سعودی میں چکلا رائی سی زوی بتوئی موبایل رونا تاچو لا غمزا پلا شرا موبایل رونا ورون بتوئی گڑی در اولا دا قروانا بتوئی جوڑی در اولا دا خلی و موری ادے گولا ہی چتا تو زمانا شکر آلے سفال دیشو اے مسلمان رونا اخبال مور قدر دستا سرا محمد صلی اللہ چوائی ما دے اللہ پسرد کے سامی کاش محمد مفرد مذہب دے اولانا ما دے میں مور چوائی مور چې چا سره کول چې دسته هغه نه پته وکړه